السلام علیکم جی قدر مرو کتن کو ز نصیر اعظم محسود دے زای دا یو محسود ٹھانگ درنا نا تاسو تار کلے و ایم ہلال رم تاسو بروغ جوڑ و خوشحال ہوئے قدر مرو کتن کو دے زای زمون سرا گران ملما ڈاکٹر سید عالم محسود چاہ نن یو محسود دے درنا ترا غلائی دی د خپل خیالات او هزار هغه ځای هم وک خو بیا هم موږ دوی سره خبره اترې کو په دې ځای چې آیا اوس ټایم شي دوی څه ولیدل آیا دوی دې ځای د محسود کام دې ځای چې کوم تکلیفات دي کوم محرومې دي دوی سره یووالي لپاره دوی دې ځای راغله خو بیا هم موږ دوی سره خبره اترې کو چې آیا دوی څه یا اسلام علیکم ډاکټر صاحب وعلیکم السلام جی ډاکټر صاحب څه وینې دا مسجد کوم ته دا تولیدا چې ویس ټایم شي کومې جوړې نه خدایو مشکل دایو غم یې خالی په مخ کړای دی مشکلات خو ډېر زیات دي د دې د حالات څنګه پورته تا ویني نو تاسو سم محسوس کړل دتا او تاسو په دا حواله سره سي یاستای اول خو تاسو ډېر ډېر مهرباني جی محسوس خو مې دا کړل چې نن نیمه سوره زو شوې یو مسجد درنه د کیمو مطالبه د پوره چور کوي دا د پاکستان د ریاست ته پورا د یو سیکنډ چار هنه دو دا د دبه بجټ باندې هیڅ بوز نه دی د ریاست پاکستان چې د دهشتګرد په نوم باندې یا د وزیرستان په نوم باندې څومره ګټلې دي د هغې خو 0.001% هنه دی بیا د ویل خلک جوړوي در ویل در په تکلیف کوي بنیادی د احساس دا کیږي چې دا خلک نور دا محسوس کوي چې دا ریاست خامخا د مو عزت نفس مجبور کوي خامخا مو تنګوي حالانکه هغه څه د تتون خبره نه ده د دې د مطالبې خو یو ډیپټي کمشنر هم منځراولای شي خو د ډیپټي کمشنر حیثیت نور نشته ډیپټي کمشنر په چارو چې تبلیغ شریکو او پولیس په چارو چې چیرې څه باجا ماجا شریکو کله نور خو دولته حیران یې هرون یې چې دغه خبره دې د ویلنه مانی او د دغه په نتیجه شو چې مایوسی نور رو درمی هغه ته د ریاست ټینګ نشي دا غزا خو چې وینا هم دا ها یو منظم سازش لید شي نن ټول قبایلی علاقې کې ټول پښتون رواتل دا کاروباري نه روزګاری نه پرې شي ام اس سود قوم خو صرف دا خو ډېر یو معمولی مطالبه دو حالانکہ دے دیکھ دیکھو اسے خوان چھے ٹور انفراسٹرکچر ہیلتھ شاہ ایڈوکیشن شاہ دے دیکھ دے کاروباری نہ شوال دے دیکھ دے ابو دم زکے شوے ہر سے ختم شوال نن یوا مطالبہ کو چھے متا دیڑان کور معاوضہ روکا آ نہ ملاوی جی بالکل ٹھیک ہے یعنی اندازہ ہو کہ چھے مڑی پریشول شہیدون یہ پریشول زخمیون یہ پریشول چکیمی 110 ارب روپے دے وفاق طرف نہ فاٹا تاوے آگا پریشوے دے صرف دے خپل کور والا آگا تاون غوڑی چکیم ورسر ودا شوی ہم او برکوی ہے نا داگا پخپلا دا کوم دا تا مجبوری جی چی دا ریاست دے مخپل نا دے دا غالباً دا مو جشمان دے دا مو مخپل گانی نا داگا مو استعمالاوی او دغه احساس چې کله د سوسایټي او د ریاست په منځ کې جوړ شي دا یو ډېر غټ تصادم طرف ته بوزي او دا کم نه کم مطالبه چې دی نه مني دغه نه اندازه کېدای شي چې ریاست د چا په لوس شدی او د څومره لوی جبر دی څومره لوی نسلي امتیاز دی او دا نسلي امتیاز د ډېر وخت نه روان و خو دا اوس چې کیمن دا انتها ته رسېدلی دی داسې سړی سوچ نشي کړی داسې په دنیا شو خو سوچ نشي کړی سړی خو په د پښتنې په حواله سره خو بیخي داسې په تاریخ شنه ورغلی چې تاسو دا موقع خو نه دو بیا هم زه پښتنه په دا کړه چې تاسو یو بل ها یو غا د پښتنې روانه کړی دو د پی ټی ایم مشر منظور پښتین نیولای شوی دی آیا په دې حواله سره تاسو سي آیا دا یو پورا مند احتجاج کو د پښتانه حق غشتنه د کولا دخته اوس په کوم نظر کې څه پدا والے سره ته سي بالکل د منظور پښتین نیون دغه د امن قیدی دی په دې ملک شي چې امن غشت دی چې حق غشت دی چې وسایل غشت دی هغه ته دغه زور نشوي دی په دې ملک شي چې غبن کړی دی چې پیسې پټه کړی دی چې دهشتګردي کړی دی هغه ته اوس دهشتګرد احسان ولا احسان لوټ شو منظور پښتین نه شو د در ریاست تزاد دی کنه راو انوار څکو او ګل بخاری چې کیم چې شنو ستو خالي ټویټ وکړو نو چې دا دهشت ګردل په میش بنه ټوله مطالبه د مقدمه د تشې دي د غداري
د دهشتګردي یعنی امر غشتین کل دغه دار دی امر غشتین کای دهشتګردي او دهشتګرد چې کوم د سرکاري ملمه ده دا صفای وشي چې ریاست پاکستان بنیادی طور باندې د دهشتګردي سرپرست دی او د امر غشتین کې قاتل دی ان نمنی او د میډ مخشه ده چې وی د پی ٹی ایم نو مخشه ده چې وی دی په دې ملک شي کا بنگال و چاچه پاکستان جوړ کړای و کدا سندھی و کدا بلوچ و کدا پښتون و چاچه د حق خوش خبره کړی دو چاچه رښتیا خبره کړی دو غته تاسو مره شو اخر دغه نتایج سره سي مخته چې دا زه خو چې وینم ها نتایج خو کدا حالات وی ها ډېر دغه طرف ته نه دی راون نتایج خو کسه وی چې د مظلوم نه پاته مکه د محکوم نه پاته مکه دا د ظالم نه یعنی حاکم نه پاته وکړي چې اڅه غوړي کیم چې ته بوزي کچیره هغه خپل ظلم نه مانی کوي که ا چیرې په خپل حاکمیت شي عدل نه روالي دا تاریخ گواه دی چې دا حتمی طور باندې صادم تدریمی دا حتمی طور باندې مختلف خلک دا دمر ملکی سره جوړ شي دي ملک خو څه متبرک شي نه دی د مودنی ک په عمر شي د دغه د میج د وطن نوم عمر افغانستان د مود پلور په عمر شي د دغه نوم هندستانو د میش په عمر شي د نوم پاکستان شو مطلب در ملکی نه بدلی جو بدلی یو ملک هم په د انسان په تاریخ شه مستقل نه پته شوی کومي نه مستقل وی نر هغه کوم ملکی نه چې کوم د تاریخ نه ورک ورک شول دغه وجوهات دغه وی کنه هغه غټ غټ سلطنتینه چې د چا په والا سره چا سوچ نه شکل چې دا ورک شي دغه د ورکدل وجوهات دا وی و نن نشته وسره سوچ کو چې رومن امپایر سره ختم شو سره سوچ کو چې یو اس اس ار سره ختم شو خو هغه دنه من ختمي شي کنه نر دا د بهتوی تور باندې د خپل چونکه د پنجابی الیټ کلاس چې کیم ده او بیا خاص کر اده جنرلونو په شکل شته روغی اغه د ریاست چې کیم درې وړه سالو درې نور ستنه چې کیم وي تبا کړي کا میډیا دو کا هغه جوډیشل کا پارلیمنت ده اوس په یو ستن باندې چل دردلای لنټر دن نشي ټینګ دلای بیا هغه ټول ریسورسز خوري د یو خاص کلاس او د خاص قوم د پوره صوبې د پوره استعمالوي دا به انصافي تر څو پوره بداش کیږي بیا هغه شي د مذهبي انتها پسندې د شتګردي او بیا د هغې په والا سره د امن نور ته یو طرف ته د امن والا هم منې بل قومونو ته وسایل هم ور پرېږدې وسایل هده تو بدماشي هده تو ریاست هده تو تا چلیدونکې خبرې نه دي ډاکټر صاحب میش ویلای شي یو وخت یو نیمه صده میجا خو د جهاد د اسلام د مذهب په نوم تیرا کړه آیا میش دا ویلای شي د روتلین کا کی جنگ ویلای شي دا قومیت په نوم نه دی روان د خو بیا د مذهب په نوم نه روان کړه دور دې د چې د کیم د قطر دستاویز و دغه مطابق خو د طالب په مقابله داعش ته په ظاهر ادا سره دا اوس جنگینه چې کیم دی دا بنیادی د پوسه نه فیصله شي لوند د عوام نه کام رچگیږي دنیا ډیره بلچره شوله حالانکه جنگینه د کومینه په بنیاد باندې پچار دی نیچرل چې کیم دی بیا د خطې په بنیاد باندې پچار دی لکه اوس مثلا میج وسطی ایشیا او برصغیر چې وکسي ساوت ایشیا وکسي په دغه شی یو طرف ته تاریخي تور باندې هندستان بل طرف ته ایران و بل طرف ته افغانستان چې افغانستان د کله نه خراب شوی دی مت شوی دی د هغې نه بعد په دا ټول منطقه شي استحکام خراب شوی دی نر قدرتي خو داسې کیږي چې که ته چیرې هندوستان او ایران او افغانستان واپس خپل جي ته ورسوې استحکام په خپله رودرېمي چې کله نه ته یو غټ نسل یا ملت هغه ته تقسیم کړي د هغې د وجې نه عدم استحکام رودرېمي نر قدرتي سفر خو داسې پچار دی خو نه دا زورور دي چونکې ډېر بیا د دې ډېر های ټیک تو بیا په دا شو وسایل ډېر اهمیت شروع راغلی دی دا اوس جنگینه د وسایل په بنیاد دی دا اوس جنگینه یوهی چې روتلین کې د یبې په بنیاد وي خو دا اوس خو مدنیت دی د تو مدنیت چې کیم په فاټا شې دی خیبر پښتونخوا شې دی په افغانستان شې دی په افغانستان شه صرف لیتیم د 3 ټریلیون ډالر دی په سپینوام شې صرف سپینوام شې د کاپر او ګولډ ذخیر د 15,000 ملیون ټلنه د 15,000 ملیون ټله پر دی ایشا چې کیم دای پاشه چې په ایشا شه د تیل ذخیر د سعودي عرب د تیل نه جوتی دی اوس دغه خو د ایشا او د سپینوام او د افغانستان خلک ته نه پتا
هغه قوتونه ته پته وي چې هغه ریموټ سنسر باندې جیوګرافیکل او بیا وته لوډ شي ډیګینګ وکړو هغه معلوم کو او دته پته نه وي چې موږ قصور څه دی دته پته نه لګي چې موږ په سر جنگ ویل روغله ده خو هغه حکمت یې دا وي چې جنگ رولی ګړبړ جوړ کو هغه لره کو یا کرفیو په ولګوي په منځ کې د وسایل لوټي دغه دغه د په دې بنیاد باندې روان دي مطلب دا وس حالات هم چې کوم روان دي دا مدني ذخایر باندې قبضه پورا روان دي بالکل د مدنیت ترشه چې اک شه ترمیم کړی دی دغه د پر کړی مرج شوی ها خو میجا خو څا اوټ پټ ونه لیدا هغه اوټ پټ در کوي نه اکه مرج شوی و نه هوي دا در سره کړی کړل چې مرج شوی نه در کوي کسه چې مرج شوی تو ته یوس الله سر بری ریپې د کل منلې نه در کوي پنځه تیار بری پېشي پنځه ار بری پېسر لګولې دي تو ته بچار دو چې تو ته د تعلیم او د اګرو انډستری او د یونیورسيټي او د موټر وی او د هسپتالین او د میډیکل کالج نه او د یونیورسيټي پلان درکړه د تو ته تړن دو دلږي انګوټا چاپ او هغه جیل دلږي یعنی چې کوم ندیر لږل بچار ار لږي بیا هغه پولیس چې کوم بچار دادو چې ځون ته وای ډیپټی کمشنر لوندې ورکې خو مطلب خدای شي هغه اف سی ار شکنه چې د ډیپټی کمشنر لوندې د شان گورنر د وکسه گورنر په چار د دوت شفرمان د سندو د پنجاب د گورنر په چری شي کړو د بلوچستان د گورنر په چری شي د اوس د هغه اف سی ار ول گورنر جوړې تل وړي ځکه چې پغه شي ډیر جوته پیسې دو پغه شي دغه مدنیات دي پغه شي دغه اوس غټه لوی پیسې روانه دو صرف د کراس بارډر ټریډ چې د الیګل پیسې کې مدو په دمن د ملک ایجنسی پولیټیکلې او گورنر اخر ویلي ویل د پېښور د کمشنر په نسبت باندې د خیبر کمشنر په 50 کروڑ روپے باندې خرچ شي ویل د بجوړ کمشنر یا ډیپټی کمشنر په 40 کروڑ خرچ شي د لاهور ولا ویل نه په خرچ شي هم وجه دا دوی دولت هغه پټه پیسې دو چې پاشه کراس بارډر ټریډ دی پاشه مدنیاتي پاشه د پټه بلیک منی دو پاشه وار اکانومي دو د وار اکانومي ژوند ته اکانومي دو د دغه په بدل شه دای میشته د فټه زم کوله هم نه سر کوي خپل حاکم نه کوي خپل وسایل نه کوي میشته ته سوچوکا د میشته سر به نه کو د میشته خپل کورینه چې کیم ته بشي وي دی هغه ډیټا هم نه کوي پغه شي چې کیم په نسل نه شه په درې نسل نه جوړ شي کور تباش هغه په بدل شه څلور لګري په اندر کوي الکه د په بدل شي د په نیم زرا عرب اړې په وړي دي خړلې دي ګټلې دي دغه دغه حل پښتانه ته اوس مسیج برکاوه خو یو دا و ورته کړای شي د حالات به نه کنه خال خو لیا تر به سفر به سم و بده چې به نه جی زب زده نه منه چې پښتون و بده ان شاء الله زده نه بس بای دور شو وای دور هش دوریا ختم شوه ده پښتون تصر دا ویل دي چې کس الله تعالی چې په قران پاک شه دا ویل دي چې زه د احکام حالت نه بدلوم کوم کوم چې د خپل حالت بدلول د پوره په خپل هڅه ونه کو الله پاک یې اس کا پشتین خپل کوشش نہ کو الا پاک دین بدل وی چم لک پاک دین بدل وی نو امریکا وی دچ بدل کو پاکستان وی دچ بدل کو نردا کوم اس انشلا پدا پیج سم میسج ور گاوے پشتانے تا پشتونے تا دا میسج دای چ پشتونے درو چکشی دا دروزی د زړه دور د ختم کو د ریاست او پخپل مند شدا د خپل پخپل مالم کو خپل ته زیاده وک چ مو چرشتا دو پدا شد آیا د مو به مو بدی دمو بجلی دمو بجلی دو آیا دمو تمکوف دمو تمکوف حاصل ده آیا په تیل او گیس باندې دمو اختیار شته آیا په یورینیم باندې مشته آیا په وسایل باندې مشته آیا مو ته ژوندون رو کوي آیا مو ته په پاکستان کې دای عزت رو کوي آیا د ژوند یعنی د مو په بدبختی شه په نشته شه د توانګری دو دمو په غمینه شه د خوشولی دو دمو بچایو جوړی د بچایو خون دی بیا یعنی د د او د هغه توازن د سر وغي چې د میش په غم شه د خشول نه او د میش چې غم نوي د میش نشته نوي د میش مرګ نه نوي دای نشي خشول نه د میش په وسایل د میش ژوند میش ته پچار دو چې میش حق ملکیت تو حق حکمیت غوړي او د خپل ژوندونو غوړي میش نو رس نه غوړي میش دنه هیڅ حق نه غوړي خو د کوم وسایل د میش دی د میش دی او میش دنه ژوند غوړي ته دای نه نور میش نه کتل کوي دای نه نور د اسلام او د جهاد په نوم باندې میش نور نشي به وقف کولای دا تیر هم چې کوم و دا د ډالری اسلام اوس بیا چې رودري می دا ډالری اسلام ده د مو په نظر شي اسلام آباد چیرې ه اسلام آباد نو دا همیشه اسلام فروش وو دا همیشه د ډالری د پوره کړای دی او اوس
د مخیاله پښتن په دمو پښو دی جی. دا و ډاکټر سید عالم مسعود چې مش سره یو مسعود در نقش د شرکت وکړه د ده د مسجد په درد غم شه دای د مسجد سره شریک شو او بیا په تیره د چې کوم موجوده وخت شه کوم یو سیناریو روانه دو د پښتانه سره او ور سره د پښتانه په محرومه او پښتانه ته یو لیار هم وشول چې آیا په دا وس وخت صبر سره روان دي په دا یو تفصیلي او ژور نظر وچو. امید دی چې تاسو ته دا خبره هم شې در لګېدلې وي. قدرمنه کتن کې سی پروګرام مخ په وړاندې وري مش سره اوسئ.